د اشرف غنی او نظام د ختمولو لپاره د پردی تر شا د خلیل ذات عبدالله او طالبانو په ټلوبه بسم الله محمدی ولی وزیر کړای شو او څنګه یې د دوی پلان عملی کړ. دغه مهمه ویډیو د نو تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ما کلونه وړاندې لا دا وړاندوینه کړې وه، شل کاله وړاندې چې امریکا پر افغانستان د پاکستان له لارې یرغل وکړ، پاکستان ورته هوایي اډې ورکړې او تر ډیرو کلونو یې د امریکایانو ناټو او ایساف ځواکونو تجهیز او اکمال د پاکستان له لارې کېده. پرته له شکه چې دا اډې ورته پاکستان د یو رسمي پروتوکول او پاکستان لخوا د ځینو شرطونو په مقابل کې ورکړې وې. د هغه پروتوکول شرطونه ډیر و، خو اخرنی شرط پکې دا و چې امریکا که هر څومره کلونه په افغانستان کې تیروي نو د تګ پر وخت به واک بیرته هغه چا ته سپاري له چا یې چې اخیستی و، او دلته شته رامنځته کړی نظام به بیرته له منځه وړي. امریکا په 2014 کال کې د وتلو اراده و او خپله هڅه یې پیل کړه چې نظام ړنګ کړي او د پاکستان اخرنی شرط ورپوره کړي. مګر غنی او د غنی په شمول ځینو افغان سیاسونو په دې پوه شول چې امریکا داسې یو پلان لري نو خپل مقاومت یې وکړ او پرې نه خود چې نظام ړنګ شي. حتی هغه وخت د ټاکنو مخنیوی وکړ او د غنی په وړاندې ډیرې لوی او خطرناکې دسیسې جوړې کړې. ډیرې لوی انتحاري او انفجاري توطیې یې جوړې کړې، خو غنی مقاومت وکړ. لنډه دا چې د هماغه کال څخه تر ننه پورې امریکا د نظام په ړنګېدو لګیا وه. د ټاکنو پر وړاندې خنډونه، د کابل په شمول د افغانستان په لویو ښارونو کې لوی لوی انفجارونه، ټارګېټ وژنې، ګلمرجانیزم تقویه کول، ملي اردو باندې کلنۍ کومکي بودیجه بندول، طالبانو ته بیرته رسمیت ورکول، قطر دفتر او خلیلزاد څو کلن کرغیړن ماموریت یې ښکاره نمونې دي. خو د دې ټولو دسیسو سره سره امریکا نه توانېدله چې نظام ړنګ کړي. بالاخره یې داسې یو تکتیک نه کار واخیست چې په نظام دننه کې ګوډاګیان او اجنټان وروزل او دوی ته یې پلان ورکړ چې نظام په سیستماتیک شکل طالب ته وسپاري. دا ماموریت ورته په کابل کې د امریکا سفارت او خلیلزاد په ګډه روان کړ. خلیلزاد او د امریکا سفیر جان بس داسې ګوډاګیانو سره خپلې ځانګړې او پټې ناستې پیل کړې. د دې ګوډاګیانو تر ټول مخکښ یې ډاکټر عبدالله و، چې ډاکټر عبدالله ته په تیرو اوو کلونو کې داسې دندې په دولت کې د امریکایانو په زور ورکړل شوې چې نه په اساسي قانون کې وي او نه هغه دنده د سره د ده د تیر بکګراوند یا شالید لرلو له کبله برابرې وي، لکه اجرایه ریاست څوکۍ او د مصالحې عالي شورا څوکۍ. د مصالحې عالي شورا څوکۍ همدې لپاره ورکړل شوه چې امریکایانو غوښتل طالبانو سره د ده په وسیله هوکړه وکړي او غنی له واکه لرې کړي. په دې دوران کې خلیلزاد او عبدالله په ګډه پلان جوړ کړ چې څرنګه د ملي دفاع وزارت چوکۍ د عبدالله نږدې اطمینانی کس ته ورکړي، چې دوی د همدې وزارت له لارې د وزیر په امر نظام ته سقوط ورکړي. د دې پلان تطبیق لپاره یې بسم الله خان محمدي چې د ډاکټر عبدالله تر ټولو نږدې او اطمینانی کس و، دې چوکۍ لپاره په غنی باندې د فشار په نتیجه کې تحمیل کړ. خلیلزاد طالبانو ته امر وکړ چې په ولایتونو حملې پیل او دلته ورته هسې هم د سوله ییز انتقال بستر برابر و. بسم الله محمدی لومړی خپلو ټولو هغو قول اردو قمندانانو او نورو جګپوړو قمندانانو ته چې د تاویا ټلوالې ته وفادار و امر وکړ چې خپلو لاس لاندې امنیتي مسؤولینو ته ووایي چې طالبانو سره مقاومت ونکړه او واک دې ورته وسپاري. په ځینو هغو ځایونو کې چې جګپوړي قمندانان ټلوالې ته منصوب او وفاداره نه و، نو هغوی یو څه مقاومت وکړ، خو په عموم کې دوی په هر قلي اردو هر ولایت کې خپل واړه او غټ نظامي ګوډاګیان پیدا کړي و چې بالاخره د همدې پلان له مخې نظام ړنګ شو. اوس خبره دلته ده چې امریکا او خلیلزاد هم ډاکټر عبدالله او بسم الله محمدي سره دا هوکړه د یوه پروتوکول او ځینو امتیازاتو په منلو په اساس کړي. په هغه پروتوکول کې دا شامل دي چې د نظام نیم نه زیات تجهیزات، وسایل، ټانګونه، وسیلې، تیاری او توپونه په پنجشیر ته انتقالوي او پنجشیر به د 30 ولایتونو د تسلیمې په پروتوکول کې شامل نه وي. پنجشیر ته په دې تیرو 15 کلونو کې دا دریم ځل دی. لومړی د نجیب د نظام سقوط مجاهدینو دوران او دا اوسنی دوران چې ډیرې وسلې او تجهیزات انتقالیږي او ټول یې پر ځای پرتې دي. اوس ستونزه دلته ده چې پنجشیر په پروتوکول کې نشته. طالب یې که نه نیسي نو مشروعیت یې تر سوال لاندې راځي چې 33 ولایتونه یې ونیول او دا یو نه نیسي، او که یې نیسي نو له سخت مقاومت سره به مخ شي، ځکه د ټلوالې لویه برخه مشران پرون اسلام آباد ته دې لپاره وغوښتل شول چې
پاکستان ولیدل چې غنی مقاومت ونه کړ، حکمت نه کار واخیست او کابل وران نشو. نو طالبان د دوی له لومې وزي او افغانان په خپلو کې یو قومي مشترک ټول شموله حکومت جوړوي. نو باید د جګړې یوه کړکۍ لا پاتې وي او پنجاب ورته ووایي چې طالب خو ستاسو نه ټول نظام ونیوه، تاسو باید د خپل حق لپاره جګړه وکړئ. نو طالبانو او ټولو افغان سیاسونو ته اوس په کار ده چې د پاکستان د آخرنی ارمان ورپوره نه کا چې یو ځل بیا د افغانستان کې کورنۍ جګړه پیل شي، وطن دې وران شي او ګران هیواد دې یو ځل بیا په وینو کې ولمبیږي. خپل نظام دې بیرته جوړ کا، اردو او ټول امنیتي ځواکونه دې فعال کا او یو بل دې سره ومني. وما علینا الا البلاغ، لیکنه د فیسبوک څخه.